السلام عليكم ويلكم جوزو ماكلي كورتي كلا نيوزر بيتو ستار كلي بودي مو كوري موش باس يو مو دو كورت راغي يو اكبر زمان جولي دا اكبر زمان موش راغي لور دا بسو جولي ورو انشاء لك هذا كل مو دور دا بس دو سلام و كل مو اكبر زمان تا بيجي طرف لو مبارك شا اكبر زمان كونغراتوليشن تو يو اند يور فاملي او بلدا وده تر غری وی اکبر زمان سب در زمان که دی وده ده دوله ده او سا دی خیر از رو خالق بس غری ملگری کل ویلور دی بس پا انتیزور دی شران اینه نناستی یه حواله کن بس دی زکری رولو پا جانش که بارا رولو بس شز از نوش ده دانگا دونه کهی بس کنی خواه پرد چه پا انتیزور ویلور دی با به خیر ساو پس جان رو کوزا کورتا اگر اپیست به خیر ساو روچه وی آمین. خان پالمرو کی جی سلامونا بہت بہت مبارک ہو اور جیکس خانی جی خدائی جی سلام اکبر مائکاز وعلیکم سلام زیو خان آنگا پتھان آدھی زمان دا پی پتھان خدک مطلوب کہتا دو سلامونا اور آگا کی کنگریشلیشن دا دیائی خالق اشی خیائی سو ایو بس رغلی مسوش میں شکل دا سلام ګوري خو دې سازو نه مازو نه او سوس به ګرول شو دا رول سوس به ګرول او ها نو بندر شي وا سو خو به ګرول ها ماشه سمه به کې کنه په ځای مو تر بور وده ده مله چې مو راوي خپل پېتی بوکس را او چې مو هم ګړي دا په ځای دوه په خیر سره وګي امين دا ټول یاران دوستانه په غړي او ټول په ټول راغله او دا غدا او نور بده نو خبر وګي دا وګي خدا قدر جوان که بگی هم بیل رول خیر از خوریت همی اول بیل اپیتا اول اون برکی ویر کام او اون برک شو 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 بچه اون برک شو شب آقا بانی شب پا تریگا جوان که اون برک شو اون برک شو جوان خودی دی او بخا لادی طولو تبیر لادی طولو تبیر کی طولو تا اون برک شو خیر مونو هم اون برک شو خودی دی او بخا لادی او بخا لادی او بخا اے وڑو شو تا شیخا دیکھی وہ نہ ہوئی شیرینا شیرینا سمرا مصبر جی کی دوست رو بالکل نه
سلامونه سر ماي نمبر 1 ريپورت نازمو لادي ذاتو كنو نور نيبه خبر خو نظر دي نو وي بار بعد سپات کوم دنيا تنو بس ماشاءالله ماشاءالله نو يا غره غشي وي پرولا توس سخيرات برګړه ده چاته په کې پلوس ور چواله په کولي کې کولي کې کيلو تلوړ وي پرولا نو ني نو سو خلور سره دي مخ کې چاته په کې پلوس ور چواله ده بس هغه جوان که هغه جوان ته خیال کوا کنه غریبانون دي کنه بات ورده ایمو خدا کرده مو دو این دو ایوان نمبر 1 دورو جبرا او بیل ګلو چا شو پر زمانه ها عمرک دي یکه دغه څه دی ودرا انو دا مابو دو څه ودرا چیل پرشر بناخلی پرشر بناخلی خبری بگی کبید ها خبری بگی یک برزمان واده ده غیری پلاری و سویلار ده و بای و سویلار ده و شور و سویلاری و جیسو گوره نو اگر طولو تا اون براک و باز دقا ده شمیلو تا بگی بل پروگرام چوب کرده ده و دقا ده وینه طول خطک شد بتا بگی اوز خبری او کی بسم الله الرحمن الرحیم نن پموجه بنی دیر شاریز الحمدلله دیر است موږ ډیر صبر وکړو او صبر کوي نو هغه هغه نتیجه به ډیر ښه وزي او الحمدلله په دې بغدا وخت باندې موږ هم شکرې موږ به لوړ دي مسلم فون دې ځای دې تر زمون می دي او ټول خپل پرې نه می دي نو دا ګور دې په چي ها ډیر ښه دي مې دونی ځا خبر خو یہ وقتی ہو کلے چیئر مجھے دی خال کو ڈیر مشکوری ہو ڈیر مہربانی ادا کو پتے وجہ چی مجھے ہوتا کہ پروگرام ورگرام کو نور نہ ہو پوچھے تم رہتا ہے چی دے دل تکی پکنے جونے کچھا انہیں ڈی جے وش پلا کنی مجھے اپلا سوپیونا طریقہ بانی او دی اسلام پا طریقہ بانی نہ پکے ڈاز نہ پکے ڈوز او اس نا وہ چی خیر سا مجھے لوڈ شو انشاءاللہ پتے کہ وہ بے د خپل خوخان کو دی پر روټه او د سی خوراک مرو کله ژوند چال وال بکو ان شاء الله او چې څوک ګوره کشه دی ګوره کنه دی ګوره ورته چې صاحب روګو خبرې وروسته او بل خبر دا چې خیر سمو جوړ شو ان شاء الله تعالی نو د ټول قصون ته روټه ویل کوم ان شاء الله ولې خوراک کو ویل کوم ایمه مکنه چې څوک ګوره شذینر نو ټول ټول ته مو خويندې رونه ټول ته دوا سنو ټانک یو ویری مچ ډېر ډېر مېرمنۍ الله بس موږ دلته وو دمجه بس تاسو دا ایمو یا لایف کوری جو کتو دیو دا بس اوس روانگی شده خیر اجی سپتا با کسا با نوی ما نو بس تولو خبری یا با غیر اوزی تر خبری گوا با کی بس نن چی کنگه نو بس بودا دیر خوشحالی و بنده ایما دی منسی و ده ده و تولو من خبای دی فاق بنده ایتی رو تلی تول با کشو دیشه بیدی و چی صبح با که ندی او علي تعالی دې چې کومه دغه سي بار بار خوشاله ولي امين او غمو د بده خدای وساتي امين دې چې دې تي په کوم د سي امين او نور نور چې کومه دې څوک د ګوره ټول او تا ډېر ډېر دغه سره مو سفر دې خدای په ګورو روم جو لري او باندې دا بس دې بارو دې خدای په ټول کې امين او بچو او مو د ګور دې علاوه بشي امين او په کې چې دې به زو دې دې مسلمان وي لور دې او اسلام وي لور دې دا په کې باندې چې هغه نصیب ور ورسلو اوس په دې ساتي رولو او باندې چې موږ ډېر خوشاله یو باندې چې خبره کې چې خوشاله ګوره خبره دې شو کوي او بس ټول ته مبارک دا ډېر مهرباني ډېر مهرباني موږ سره به مسجد ده ها مسجد ګوره موږ نه مسکو اول ته یو ګروپ دی کمپیر می کوي کړه
شیرین داره اللہ